سوک زباب و نسادل وی چی زیاد باسی خلق مختو مختو بطن در ولی کار باسی او دوی هر منزل تا پلندو در رسیدو قائل دی دوی هر منزل تا پلندو در رسیدو قائل دی مختال زکا بس هم سو پٹی کلال باسی تو کلام اول لولا دی دی ټول ګډون کوونکي ټول ملګري چې شرکت کړی دی هغوی ټولې شکریا ادا کوم زموږ هغه مشرانو چې محترم صاحبتون بانو ویلي دي وویل چې کله دلته شال فرزانه اچو نو ماته د دې یو شعر راکاس شو ویل چې د عزت پټکي ځوانانو ته پسند شو د عزت پټکي ځوانانو ته پسند شو د بانو په پرخته شروع کړو بیا می هم زړه لک شان تکور لاړې می تیرې شو دی
چې مسورته کې ستا په شون به د باندې واره او د نو وختو باوجود هم ویني خوګونو کې ما چې رقیبانو به ستا کلي کې د شپې واورېده او زما د مینې افسانې خلک مین کړه په ما دنیا خبر شو خو حرام شکل لیلې واورېده او لکه چې چغه د جرس وا قافلې واورېده او په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لوکا زما په حق له چې د کله د توبې واورېده دا یو وړوکې نظم دی دا زما زوړ نظم دی په مور چې ما لیکلی دا یو نوی نظم دی په مور ما لیکلی دی ستاسو ته اومه تاسو زیات تر مسافر دي بس دې څو په جړا شي دې څه په حال نه په دې چې ټول د پور د لاس ډوډۍ یادي کوم چې کله دې حال تر اټولي کو خبرې دې حال کې کوم نه انګلیش ټیک کو کور ډوډۍ کو کوم څو ډوډۍ کو په نورې ورځې کو یا نور تقریبونه کو دا صرف تاسو هغه صلاحیتونه را وستل دي کوم چې په کلاس کې دغه کار کیږي او هغه دلته موږ را وباسو او زه ډېر خوشاله یم چې تاسو کې کوم بچی راځي او په سټیج باندې ډېر ډاډه خپل اظهار کوي شعرونه وایي تقریر کوي ما ډېر خوند راکوي او زه په دې ډېر خوشحاله یم زما د مخې د تېرو شلو کالو نه ستاسو په شان ډېر هلکان چې نکۍ راغلي دي او اوس ډېر لوی لوی خلک جوړ شوي دي نو دا زموږ دپاره د ټولو استادانو دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده زه د دې مقصد په کار کوم خلي دا قسم دی ژوندون لکه بې بیا د بني ادم په یری ژوندون لکه بې بیا د بني ادم په یری یو مور د په دنیا کې چې سر کې راغلی ژوندون لکه بې بیا د بني ادم په یری یو مور د په دنیا کې چې سر کې راغلی په ژوند کې کسفن ده خو د مور په برکت د خو د لاندې یخې الله زکه جنت ده د مینې سرچینه د دې د ذات نه شروع کیږي یو مور به په دنیا کې چې زړه کې راغلی د ګل په شان سوالي د خپل بچی د سر نه تاو کړي د ګل په شان سوالي د خپل بچی د سر نه تاو کړي خپل سر کله کله د اولاد د پاره تاو کړي د ځان نه را خبره په بچی باندې دردېږي یو مور به په دنیا کې چې زړه کې راغلی دې زله کو کلال په خپل لاس باندې ساز کړم دې زله کو کلال په خپل لاس باندې ساز کړم خبرې په انجام کړم او خبرې په آغاز کړم رګونه دې زما ویله د دې په کې تعویل دي یو مور د دنیا کې چې زرګې ته راځي بدبخته دی هغه چې په دنیا کې مورې نشته بدبخت دی هغه چې په دنیا کې مورې نشته د زړه په رنځ اخته دی او د زړه په کورې نشته بغیر د دعاګانو یې ژوند څنګه تېرېږي یو مور به په دنیا کې چې زړه کې راغلی ډېر شکر د الله نه چې ستا سوره به پسند دی ډېر شکر د الله نه چې ستا سوره به پسند دی چې مور یې لا ژوندی ده اباسین مختور دی ډېر شکر د الله چې ستا سوره مې په سر ده چې مور یې راژوندی ده اباسی او بختور ده ډاډه یم زما مخې ته اوس زړونه نه ودرېږي یو مور ده په دنیا کې چې سرګې ته راټولېږي ژوندون لکه بې بیا د بني ادم په کې یریږي یو
مشر ملموي تچي نازونا گام پگام بدلوي تچي نازونا گام پگام بدلوي گيريما دام کي سر دام بدلوي ما ته الفت په يوم مقام اترو ما ته الفت په يوم